تاسو مراد خان نوم دی که نه تاسو پېښور کې مزدوري کوئ خو یې د کوټې زه د وایم د کورم ایجنسۍ یم د کورم ایجنسۍ او په پېښور کې اوسېږي په کورم ایجنسۍ کې د کوم ځای کورم ایجنسۍ کې سده تاسو په عربو کې مزدوري کوئ که نه شپږو کالونه تاسو 35 سال عمر دی 35 40 داسې ده ته چې په ملا کې مې درد لري څومره وخت نه تقریبا یو کال او په خپو کې د درد لري کله نه دین تقریبا داسې شپږ میاشتې یا کال اندازه ده صحیح او ته چې پښې مې سوځي او پښې څومره وخت نه دا تقریبا کال اندازه کال نه او ته وایې چې یاره منډه وامه زړه مې درزېږي د 2 کال نه او ساه مې راماتېږي او په سر دې درد لري څومره وخت نه دا تقریبا داسې کال اندازه ما ته خو دې 2 ویلي وو د 2 کال اندازې اندازه ما ته 2 ویلي وو ډومډې او ته وایې چې معده کې مې تکلیف دی د 100 کال نه دا تقریبا داسې 2 کاله ټیم شو تا ما د 4 کال ستا یې راځي ته اوس ما ته خبرې کړې وې ما لیکلي ده ستا ټولې خبرې مې لیکلي که نه بلډ پریشر زیات نه یې شوګر نشته د زړه اټیک نه دی شوی شراب نه څکې خوب دې کم دی د 1 کال نه لکه موږ مخکې لیکلي که نه بیا ته وایې چې غوسه راځي د 2 کال نه او ته وایې چې یاره په ټول عمر کې به یو 100 ځل ډاکټرانو له تللی وه او یو 4 لکه روپۍ مې مې لګېدې دي تا داسې وویل که نه دا دی $400 کاس او ته وایې چې تقریبا 15 ځل راته زکام کېږي اوس هم راته زکام دی او ته وایې کله داسې سوچ هم راځي چې مړه دې ژوند نه مرګ ښه دی دا ولې دا سوچ کوې لکه دا سوچ ولې کوې چې یاره دې ژوند نه مرګ ښه دی دماغونه نور څه دشمني خو د باندې نشته چا که نه په یو څو څه قد سالي خو نشته که نه یعنې مطلب د دې بیمارو د وجې نه او ته وایې چې سر ویښته مې هم غورځېږي دا 2 کالونه او بیا ته وایې چې 6 غاښونه مې هم څه شی شوي په خپله غاښونه 6 رژېدلي دي یا په خپله مات شوي صحیح او ته وایې چې چکر هم راځي کله کله د 1 کال نه بیا ته پېښور کې هم چا ډاکټر کتلی که نه څه نوم یې دا چې شي ډاکټر دی ابرار دا اکثر معدې او د شوګر دا ټسټونه کوي ستا معده خو ټیک نه ده نو دوایي چې اثر کړی اشتیا وې او څو پیسې دی پیسې څو دی تا ورته نه وایي چې ډاکټر زما دې معده کې څه فرق دی دوایي څه فرق رانه او بیا ته وایې چې زه حکیمان هم کتلی یم او 2 ځل ډاکټران هم په دغه کې کتلی یم په سعودیه کې انډیا ډاکټرانو د پاکستان یو پاکستان او بیا ته وایې چې زه هلته پنساریان هم کتلی یم په سعودي کې پنساریانو دوايانې دي په سعودي کې خوړلي او بیا ته وایې چې په پېښور کې چا حکیم هم کتلی یم کوم حکیم و محمد کفیل اچھا نو تا بیا د ابرار ته د خپو د دړ او دې خبره ونه کړه نه اول دې ورته کړې وه
اول خو ما ویل چې ما لکه ګیس مسله ده د میدان سوځي دا هم ته کړی دا ټیسټونه ولیکل او دا د خپو درد او د ملا درد ورته ونه وه ډېر خو هغه ته خو اوس داسې موږ خو ما ویل چې لږ لږ ډېر نشته د معدې درد ما څه نشته خو ګیس مسله ده او معدې سوځي دا مسله اچھا مراد خان لکه څومره وخت وشو چې په دې تودو غرمو کې به تا لامبلي نه وي کمیس دې وښکلی او لامبلي دي نه داسې نو نه دي لامبلي تقریبا ډېر وخت شو ما ته نه یادېږي چې ما لامبلي او ورکوټی چې وې نو لامبلي دي و چېرته ماشوم چې هغسې هم لامبلي دي خو بیا ډېر هغه کې خو ناجوړه نه وې که نه نه هغه ټیم نه او په سعودي کې تا د فلپاین خلک لیدلی چېرته ناجوړه خو نه دي نه وایي بس رښتیا واقع برابر وي وایي داسې ډېر هغه صحت نه صحیح او غوسه هم نه کوي که نه نه او ګاښونه هم ټیک دي او ښې منډې وایي او هغه ټول خلک چې په سعودي کې دي هغه صحیح برابر دي هغه ډېر لکه باډۍ هر شي نه ته دلته څنګه راغلی تیمرګرې ته نن چې دی نو چې تاریخ د جنوري 2019 دی دا خو ستا ویډیو ما وکتلې په دې باندې زه راغلم کوم ځای کې دې ویډیو کتلی وه ستا د لایف باندې د بیجاور ټایم باندې ستا کومه ویډیو دا تا کوم ځای کې کتلی وه سعودي کې که نه پېښور کې سعودي کې من کتلې وه بیا همدلته هم وکتل ته د سعودي نه بیا رالې سعودي نه زموږ په چوټۍ باندې راغلم همدلته هم وکتل نه نو بیا خو په هغه ویډیو کې تاسو ته ما ټولې خبرې کړي چې دا چلو کوي بس خو کړي ده خو مونږ ما چې خپله ډاکټر صاحب معاینه وکړي چیک وکړي لیست نه نو پاکې خو تاسو ته ما ویل چې دا چلو کوي او درې میاشتې پس به یې ته جګ جوړی وي بس نن څه خپله چیک وکړي بس ټیسټ وکړي بس تسلي وشي که نه ته سعودي ته څه کوې چې ځې قرار دلته کلینیک ولې نه شروع کوې سعودي ته نه خو دا خپله دوی دې بیا نورو خلکو له به په کوټه کې ورکوې که نه ستا څومره ملګري دي چې ناجوړه دي ډېر دي که لږ دي شته اکثر دنیا یې ملګري خو ډېر دي خدای بلا وایي که نه ته به دې سعودي کې مزدوري ولې کوې مزدوري خو خامخا غریبۍ نه سړی کوي زیاتې پیسې زموږ د خلکو په څه لګي زیاتې خو په بیمارۍ باندې لګېږي زیاتې بیمارۍ نه دا خو یو رښتیا دي که نه دروغ خو نه دي که نه لکه زیاتې روپۍ زموږ د پاکستانو په بیمارۍ باندې زیاته خرچه راځي نو ستا هغه 4 لکه روپۍ لګېدلې څه پیدا یې ونه کړه تقریبا دا ټوټل لګېدلې ترڅه دا خپلې دا په ښه چې دی دا داسې راته دا چې په دې زه داسې زور کوم نو دړ کوي داسې نه داسې دړی وکړه او داسې کوي دا رښتیا تا خو سترګې پټې نه کړې ډېر نه کوي خو لږ کوي لږ دا وګوره دا غریبو د کوټې دی په سعودي کې مزدوري کوي د کورم ایجنسۍ دی دا څه خبرې چې وکړې دا ټولې رښتیا وکړلې ځکه چې دغه څیز دی وروره په پاکستانو کې څه نشته دی 11.7 विटामिन डी शदीद विटामिन डी की कमी है कोलेस्ट्रॉल چې دي نو 187 دي دا 187 دا چې نور ته کینی نو دا به دې ته بدل شي ځکه چې پخوا به خلکو یوه کوله نو دا غوړي به یې خوړل او دې ته به بدلېدل کولیسټرول کانورټېډ ټو کولیکلسیفیرول ځکه دا ټیک بیماری نشته کولیسټرول کانورټېډ ټو کولیکلسیفیرول یعنی کولیسټرول کولیکلسیفیرول ته بدلېږي کولیکلسیفیرول د ویټامین ډي نوم دی نو ځکه زموږ پخوا به خلکو چې یوه کوله او په ټوکې به یې کارونه کول نو غوړي به یې خوړل او اټیکونه مټیکونه او شوګر او دردونه پکې وو نه په امسا نه ګرځېدل او شوګر یې نشته دی او دغه معدې غریب ورته نارې وایي چې بهی ما کې لږ ایچ پایلورایي وګوره دا پکې ایچ پایلورایي ده لکه چې 90% خلک پاکستاني چې دوی نو دا ایچ پایلورایي پازیټیو دي او 97.5% خلک ویټامین ډي کم دي شدید کم دي دې غریب بس یو بیا کاله پورې بل ډاکټر ته ضرورت نشته ته زکام دی خلک د زکام دپاره ویټامین ډي خوري او دی مخ ته پام که غریب دومره خفه دی چې څه سوچ به یې کلی چې په ما کې به څه بیماري دا خو موږ هغه ویډیو جوړه کړې وه پکې ټولو خلکو ته موږ ویلي دي
ځکه چې هغه ویډیو تقریبا د 1 کروڑ خلکو نه زیاتو کتلې ده او 3 میاشتې وشوې خو په هغه هدایت دا خلک تللی وی نو اوس په پاکستان کې 10% خلک ټیک ټاک وی او د اټک نه پورته خلک چې کم دی د بلوچستانه پورې یاد ساتئ چې تاسو به د نومبر نه د اپریل پورې وټامین ډي استعمالوئ ځکه چې الټرا وایلټ ریز په نور کې کم وي نو پوستکي باندې که غورځېږي نو کولیسټرول نه وټامین ډي نه جوړوي او د کراچۍ کې خو پکار ده چې د هارټ اټیک مریض وی نه ځکه چې خو ټروپیکل ایریاز د ټروپیکل ایریاز هلته چې هلته هر وخت ګرمي او الټرا وایلټ ریز پې پرېوځي او موږ په ټمپریټ زون کې یو نو موږ د ایکویټر نه اوس چې کوم انګل جوړېږي نو 66.5 انګل دی نو دې ته ټمپریټ زون وي په دې کې 4 موسمه وي نو موږ به په نومبر نه د اپریل پورې وټامین ډي استعمالو یو 1200 روپۍ به لګېږي او بیا به 1 غنټه غرمو ته کېږو نو دا بیماریانې به ایسته ختم شي ځکه چې دا بیماریانې خو د یوروپ بیماریانې وي د انګریزانو بیماریانې وي چېرته چې واوره کېږي چېرته چې نور نه وي نو زموږ خلکو د نور نه پیدا وانخسته ځکه په موږ کې ډینګي دی پولیو دی ډپریشن دی په موږ کې جوړونو کې هم دردونه دي په ملا کې هم درد دی اوس یې موږ کوو غاښونه دا غریب وګوره وایي غاښونه مې رژېږي ورکوټ یې هلک دی نو غاښونه ده په څه ورژېدل څو خو دې لږ غاښونه وټامین ډي انټرنیټ له ورکړي نو دته ما ومې چې سعودي کې څه کوي چې دې قلارې خو دا خپله دوی نورو خلکو له ورکوه په دې خپو ته زور کوه نو زموږ خلک دا وخت نه بیمار شو چې کله ټیکټر راغی ځکه چې خلکو زمینداره پرېښوستله او کله په کور کې د اوبو نلکۍ راغلی واشنګ مشینونه رال نو زنانو بار جامې یې ځل پرېښوستو او ګاډي رال نو په ګاډو کې چې خلک ځي که په روډ باندې تللی یم چېرته په اوړي کې نو پاکستاني داسې بدقسمته قوم دی چې کله د اوړي نور شي نو ځان به دې پټ کړي وایي ګرمي مې کېږي او خولې به پرې بهیږي او چې کله جمع شي نو چېرته د اور نه به راتاو شوي او ټول یخني مې کېږي نو خلک په واوره کې منډې وایي او پاکستانیان ټول په بلستان کې سموي بل ما یو ویډیو کتله چې اسټرالیا کې نورو ما سنو فال شوی ډېر زیات خلک سي په ټریک سوټو کې هم نه وو جس انډرویر یې اچولي وو منډې والې نو انشاءالله دا دنیا به بدل کړو ځکه چې دردونه مردونه خو به ختم شي او غاښونه ایستلو به د ونې بیا وټامین ډي ول ټیوبرکلوسیس مریض باندې پرایز اخیستی و نوبل انعام ځکه چې چا کې وټامین ډي پوره وي نو هغه ته 90% ټي بي بیماري نه راځي ځکه زموږ په پاکستان کې ټي بي بیماري ده ځکه موږ که رومیټیک ډیزیز دی کوم چې د زړه والونه خرابېږي مرۍ خراب شي او بیا رومیټیک ډیزیز ته وایي نو موږ هغه جرړې ته د بیمارۍ نه ځو چېرې د بیمارو جرړه څه ده نو دې بلوزي ما بل یو ارټیکل کوتو چې نیجیرین ډیزیز و چې 400 کاله مخکې و اوس رال پولیو شوله ټي بي شوله او ریکټس بیماري شوه نو دا پخوا په هغو خلکو کې وو کوم خلکو کې چې لکه استرالیا شوه جرمني شوه یوروپ چېرته چې واوري موږ نه خو الله تعالی ښایسته نور راکړی خو د نور نه موږ پیدا وانخیستله نو چې نور ته کښېنې او کوچ خورې او ځکه چې موږ له خو خوراک هم منع نه دی ځکه چې کم ویټامنز ته وګورې نو یو 2-3 ویټامن دي چې په سبزي کې دي نو ټول په غوښه کې دي دلته به وروره ډاکټر به وایي پرهیز کوه دا مه خوره غوړي مه خوره غوښه مه خوره نو دا خو هغه صورت انعام دی چې الله تعالی په یهودو بني اسرایلو باندې غوښه بنده کړې وه چربي پې بنده کړې وه د اوښ غوښې پې بنده کړې وه اصحاب کهف به چې په کوم غره کې ناست وو نو د دواړو طرف نه به پې نور لګېده نو دا د انګریزانو بیمارۍ وې چېرته چې خدای هغه په تورتم کې پیدا کړي دي موږ له خدای پاک ښایسته ملک راکړی دی خو کوشش کوو چې په یو 3 کاله کې خو دا رش د مریضانو لږ کم کړو نو موږ خو د اپریل 2015 نه نارې وو او فاروق عادل ډاکټر دی ویټامین ډي ډاکټر دی زما دا خبرې خو به ټوله دنیا مني خامخا به یو ځل مني او یا به د ضلالت ژوند تېروي
ځکه چې څوک به په اټیکونو کې مري او څوک به د ملا په درد کې مري او څوک به په ځنګنونو په درد کې مري او څوک به د زکام نه مري او څوک به ښځې به ماشومانو ته ځه مختمي خېږي. ځکه چې ما مخته نشته، ځکه 2015 نه ما ته هم د ویټامین ډي پته نه وه. نو ټول خلک زموږ پاکستاني او افغانیان غریبانان تباه و برباد دي. یعنې د بیمارۍ یو نوم یې خلک د بیمارۍ نوم ولیکي. موږ صرف د غرمو نه کېناستلو د وجې نه چې کومې بیمارۍ کېږي نو موږ د هغه علاجونه کوو. یعنی سن लाइट में न बैठने से जो बीमारियां होते हैं हम उसकी इलाज करते हैं. यानी मंग د هغو بیمارو علاجونه کوو چې کوم د نور د نه کېناستلو د وجې نه کېږي. لکه هغه هارټ اټیک شو، هغه د جوړونو درد شو، هغه د هډوکو درد شو، هغه ډپریشن شولو. ځکه چې زنک، میګنیشیم او ویټامین ډي چې دا سړی لږ وږی هر څه. ځکه شوګر ډېر خور شه شوګر. نو زه کوشش کوم چې په دې جوانانو کې خو نه غاښ وباسي او نه پکې شوګر راشي او نه ورته زکام کېږي او نور څه ګنجیان هم نه شي. ټولو زنانه وخته غورځېږي، ټولو نارینه وخته غورځېږي، ټولو زنانه او ماشومانو. ځکه چې 90% زنانه ماشومان په هسپتال کې کېږي چا کې چې ویټامین ډي کمي. ټولې په انټرنیټ دا خبرې شته دی، ټولې په انټرنیټ باندې شته. لکه زه د ځانه یوه خبره هم نشم کولی، خو صرف دنیا اوسه پورې ړنده ده چې یاره اټیک ولې کېږي. دغه کولیسټرول دی، کولیسټرول is converted to cholecalciferol. او امریکا اوس وی کولیسټرول سیف دی او پراته یاره چې امریکا ته هم زه حیران یم چې عجیبه غونده ریسرچ دی دلته چې کله سوچ کوي او نه کوي. نو زمونږ لکه سوچ کول پکار دی چې یاره خلکو هغه یوې به کولې او شنه شنه غوړي به یې خوړل نو چا ته اټیک شوی و. څومره خلک مونږ انټرویو کوي، مونږ اټیک نه پېژانده، شوګر نه هم پېژانده، وایي ډانګې مانګې خو مونږ نه پېژانده چې ډانګې څه ته وایي. دا هم ساماني چې ګرځي دردونه نه وایي، مونږ خبره هم چې دردونه لا پکې څه شی دي. او کومو زنانو به چې جامې په غرمو کې انځلې، نهرونو کې به انځلې، جوړونو کې به انځلې. داسې تکړه وي اوس ټولې ښځې غریبانانې په ناسته مونځ کوي. او زیاتو خلکو ولي ډډه کوي، ولي ټولو ولي ښتې دي، فروزن شولډر دي، څوک څه کوي څوک څه کوي. زمونږ خلک بیا په غوږونو باندې درانه دی، آسیکلز دي. بیا زمونږ خلکو ته اوټایټس میډیا ډېره کېږي، د ټولو خلکو غوږونه سوري دي، ماشومانو نو راځي اوټایټس میډیا. نو چېرته خو چا یو ډاکټر داسې چیز پیدا کړو چې د ویټامین ډي د کمۍ سره ډایرکټ یا انډایرکټ تعلق نه وي چې هغه بیماري ما ته راولېږي چې دې بیمارۍ سره تعلق نشته. تھینک یو.